تازه خبر خیبر پښتونخوا کې ولسي خلکو د پاکستاني حکومت پر ضد د جهاد اعلان وکړ. ټول خلک له وسلو سره سړکونو ته راوتلي او پر پاکستاني پوځ یې د بریدونو خبرداری ورکړی. دا چې بشپړ حال څه دی؟ ولې ولسي وګړي له وسلو سره سړکونو ته راوتلي؟ په اړه پاکستاني حکومت څه ویلي؟ بشپړ حال را سره هم د غروانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. خیبر پښتونخوا کې ولسي خلکو د پاکستاني رژیم پر ضد د جهاد اعلان کړی. تېره ورځ د خیبر پښتونخوا له کیمروت سیمه کې ولسي خلکو د پاکستاني رژیم پر ضد د جهاد اعلان کړی او له ټوپکونو سره سړکونو ته راوتي دي. د لکي مروت مشر انعام خان مروت دا اعلان کړی او ټول پښتانه قومونه د پاکستان پوځ او پولیسو پر ضد وسلوال پاڅون ته بللي دي. انعام خان ویلي چې پاکستاني حکومت یې حقونه نه ورکوي. دوی مجبور سوي چې د جنگ اعلان وکړي او د دوی پر وړاندې جهاد فرض دی. نوموړي خیبر پښتونخوا کې پر ټولو پښتنو قومونو غږ کړی چې جنگ ته تیار سئ، وینې به تویوو او شهادتونه به ورکوو. ځایي سرچینې وایي چې لکي مروت کې د وسلوال پاڅون دا اعلان وروسته له هغې کیږي چې تېره ورځ پاکستاني پولیس د انعام خان نیولو پسې راغلل او ولسي خلک یې پر وړاندې د وسلو سره راووتل. د یادونې وړ ده چې پاکستاني رژیم وروستیو کې خیبر پښتونخوا کې پر پښتنو قومونو ظلمونه ډیر کړي دي او له خپلو اساسي حقونو یې محروم کړي دي. چې تازه وحشت کې وړمش په پاکستاني الوتکو وزیرستان کې د ملکي خلکو کورونه بمبار کړل او ګڼو ملکي کسانو ته یې مرګ ژوبله واړوله. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مننه مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې د الله په امان.